बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नेहा सीन से दस दी आज उमर के दी प्रोग्राम कर दी वाले बोर्जू तैमूर नवस ना वक्त नहीं 1 बजे खोले हुआ और उस सिर्फ 15 मिनट्स 1 बजे के पास थी सही था 12:45 थी ना इंतहाई लेट हम दी वो कोशिश को जिजाम कर लो सो सही था चल दो तैमूर पर सिंगापुर मुगली की करा तुर्की सिंगापुर ब्राजील फ्रांस कोरोना वायरस ذرے روز نہ مسرم خوگی کی پوزم بھی ہے تو خیم جیسے نہیں کرونا وائرس کے بارے سرم رہی تھا ٹول بارے سرم رہی تھا شیخ خطرناک بولا پاکستان گلا دشتا کیمرا سوئی کیمرا سوئی کیمرا سوئی کیمرا نے کہا اسٹو لے داہم الیمبی کی رقم دے الیمبی کی اسلامیہ لاء کالج نا اسلامیہ لاء کالج نا سٹیم پر اتا وای پک وای پک موائے نا افتاب افتاب سو افتاب ما خو بے گاو کو تو چن اسلام آباد تا تلے دے مومن خبر اس ورا پون کو سر چے چے اس رابطہ مو سر اشتن واو افتاب سر اشتن اس دیر کو لے کرے یار सोशल साइंस प्रोग्राम कर मेडिकल टेस्ट खास न पे जानकान कामरान एलएलबी नाना तो कॉलेज तो राजी ना कौन कॉलेज था इस्लाम में पर लगा था यूनिवर्सिटी तो मत बोले हल तो जो सको ना नो तो लाल दगन में क्लास होगा बोले इस्लाम में ला कॉलेज दे दा ताकत के दे प्राइवेट थे नो तो तो वाला ना कहो दलता बस मुंगा मैक्स दे दे मुंगा मैक्स दे तू सर दादा
په سنیپ چې سټوري نه ورکې خامہ د سکرین شاټ وکړ ورکې زما هغه دی کور واچو زارا کبا تا ول رو دشته چرته بڑا غریبی دا غریب خبره هغه څنګه دا بیدن والا چې خزه ځان ته ګوره ما کتلې مې ده او بس خوشخبری به بیا درکړم نو کمنٹ ته لګ مخه نه مړه دا خلک وای دا سو خړه تخړه دا یار وخت راغشتي ټول مینوالو ته سلام کو او بس ته روټه ټیم دا روټه به تو خرو ها وګی هم ډیر سخت وګی ډیر زیات هغه راغخت څه ټیم وو یار پروګرام سټیم شروع تیمورا سره ډیر ظلم کړه ماشاءالله ځانه بر حضور دا حضور وګیو نه نه راځي باقي درګي وټو نه دا په نار باندې نه دا تا چوم کنه ځاله وکا یو بچو دې دا وې دې نه ټکړي ځاله وا تیمورا تیمورا رضوان دا دا دی فو کې دا به ځان دی فو کنه ولا دا ته کاجو دی کنه کاجو لګ سیات له تاسو ګوره جنرال له کوم ورځي ولې هغه یې خوند نشته تا خوند نشته کنه وای وای ماڑا پوزی تک کپڑوں کے رہو گا نا میں کپڑے کو بدلنے کا گنج بنے ہمارا یو یو ٹی دے سیکشن بدل قسم دې چې تی می دې وړ بدل کړو او دوخه ما خلو سی پر مې کله اے یو ټی کی یو ټی کی کامران خالق کامران سی پر
وای کنه شب را زر خبره کارانی کنه سیره دو بنده پریده کنه کارانی کنه کارانی کنه کارانی کنه کمشه کنه کمره پلا خبره کمره بچه کلاس که زنو کلاس که خورده پاس مر تو ایک ہوٹل کے ناشتے وہی کاور روڑے الگ بیمار مکہ والا خراب چت میں کلر ہوا خوراک سنگھ خوراک ڈیر اللہ اور ڈیر زبردست ہو اللہ جب کی برکت ہوا چی امنگ دیکھ پائے بار بار رہو ہوئی اور بس اس کاوا اس ودرے کا اس کاوا روڑی بکلاوا دا اور بس بیا بزو کر تا بس نور سنشتا دا کاجو ڈیر اللہ اللہ کاجو ڈیر نہ کوٹو لم دا دا قربو کھڑ چار اٹھے گڑ وا ہا جے ٹول رہا چند والا بس تیمرا خدای دے دل خستا خزا زر کیو خیرے تو لکھا ہائے تیمرا بولے سبازے بس تے بھی یار دار چھو ہوا لٹو سے کرو وقت ویڈیو ڈولا تے پے میں خیریو کی چڑک مور کھن بس اگوا کتے لے نو چونکہ دیپا میڈیکل کالج ڈارے کا نا میڈیکل کالج کو شو کا نا گومل میڈیکل کالج ہاں نو تھینک یو ویری مچ ریفن دیمو کو رائے حسین شو چے ا مشین میں دیکھا پشے ودیو اب گڈ بائے بنا سب اس طرح سے ایڈٹ کے ایڈٹ کوم بے خود ادرا خبر بھائی کوما ددا مشین خبر دتا ہو یار لگ دا کستے دا ڈیر کلیئر پکڑا ددا خبر خبر کے کینا کرن رکھ کینا ما خدا مشین خبر پکنے کو آگا پکے ڈیٹ کوم جا پکو میں بیا خبر خبر بس صبح میں کتنے گرام بلاگ شروع کر دی چھڑ لگا نا ہاؤس رائڈنگ لگا بس رگارے پلاؤ سکنا گاڑی جو چلی والی دو چلی والی کٹری دیا رہا ہے کلاس کا راضی بکل بیا بڑا بس یار خوراک ہم شو گپ شپ ہم ڈیر جاتے لگو خبر ہوئے لگے دے خبر نہیں گئی وہ لاگ کے خبر ہوئے لگے لگ ہوا ہے سکھ ہوا ہے بیخی ہاں بس خوراک وراک برابر ارسو شو عہدہ شاط را روان دیا گدی سوکا خوا را سوکھ دے خوا کور تو روانی تھا بس زبس لاسٹ اینڈ فائنل اجازت تو واخلا اجازت بھائی نہ نہ اجازت والا کنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ اخبر زان دیر خیال چاہتے بالکل خان دا خوما کنا تو پکی ولی سنوے زو کو استڑ اکلام زا اللہ حافظ اللہ حافظ اتے شا اتے شا اتے شا تمور پروگرام خوب کنا ډیر مزیدار ډیر اے 1 پروگرام ډیر زیات به مس کوو صحیح او بس ډیر زیات زبردست نه ویل وړم ډیډیکیټډ ټو تیمور تیمور ته ډیر ډیر شکریا دا کو تمور دا زبردست پروگرام را کړ بس الله دې خوشاله ساتي خوشاله ساتي او د دې ټولو دواګان سره تیمور